السلام علیکم ملګرو، زه يم بزلديان او زما د یوټیوب چینل دی بزلديان افیشل. یو ملګری فرمایش دی، بلکې د یو نه د ډیرو ملګرو، مونږ د خیبر زلمی پښتو زمونږ شان دی. دا د هغې دپاره لاول پاس موشن کې غږوم، بیا سلو موشن کې، او که بیا هم پکې څه غلطي یا تاسو ته پکې څه مسله راځي نو بیا تاسو ویلی شئ کمنټس کې. چېرې چا څه فرمایش شي کمنټس کې وایه، انشاءالله پوره. اوس یې سلو موشن کې غږو پوره په تفصیل سره، نوټس به هم وایو چې کوم ځای کې پکې څه مشکلات دي هغه پکې هم وایو. تاسو ته پکې هغه مونږ واضح کړو چې مطلب هغه غلطۍ ته تاسو وباسئ. ویډیو پوره وګورئ، ویډیو مخکې وروسته مه کوئ، ځکه دې یو یو نوټس باندې زه پوره تفصیل سره خبرو کوم چې تاسو یاد کړئ ستاسو د زده کړې لپاره. سلو موشن کې ده، په ګوته باندې غږوم، په ګوته باندې به لږ آسان وي. Thank you.
دې دې انتر کې لګ بتا سو ته مشکلات دي خود په دې انټرول کې بیا دې انټرول د سر نه غوم پورا پتا او ډېر واضح حکم مرتا دلته نه زتا ز په تخته کې موږ غولې شی او په دې ته په پردو کې موږ غولې ګورا دلته موږ غولې شی پکم تاسو سره مشکلات یاد غي واپس بیا هم تاسو کولی شئ ان شاء الله بیا برتم ټکو والسلام.